بسم الله الرحمن الرحیم. یو جهان مننه کوم د دې یونیورسټۍ د طالبانو د دې د پروفیسرانو صاحبانو یو جهان مننه کوم. بس وخت کم دی شعرونه به ووایم. صادق صاحب چې وایي څوک په شهرت څوک په شهوت څوک په روپو پسې دي، څوک په شهرت څوک په شهوت څوک په روپو پسې دي، او څوک د بنګلو موټرو زیار له په کرسو پسې دي، او ډېرو بې ننګو جنازه د پښتو ویستل او بلا بې ننګه د پښتو په قتلېدو پسې دي. مننه چې ډېرو بې ننګو جنازه د پښتو ویستل او بلا بې ننګه د پښتو په قتلېدو پسې دي. او زه خو حیران د پښتنو د ړوند ضمیر کړمه چې څوک په لوټو پسې دي او څوک په لوپټو پسې دي. مننه چې زه خو حیران د پښتنو د ړوند ضمیر کړمه چې څوک په لوټو پسې دي او څوک په لوپټو پسې دي. او موږ چې د چا نه د سنګرو د ساتو تمه کړه، هغه ځوانان مې ټول د آیسو نشو پسې دي. مننه چې موږ چې د چا نه د سنګرو د ساتو تمه کړه، هغه ځوانان مې ټول د آیسو نشو پسې دي. او ته چې د چا په سر د چا نه ګیلمن مې مدام، او تر هغه خلک ګوره په هغو پسې دي. او دغه څو شعرونه نور چې میز کې پکې درس سیوا کېدو له یو ټپکه وه، میز کې پکې درس سیوا کېدو له یو ټپکه وه. او زه به درته غوږ یم د خپل ستړي ژوند کیسه کوه. او چاته هم د سوال د قبلېدلو وخت معلوم نه دی، او غواړه مې د خدای نه دعاګانې روزانه کوه. مننه چې چاته هم د سوال د قبلېدلو وخت معلوم نه دی، او غواړه مې د خدای نه دعاګانې روزانه کوه. او ما که ستا په مینه خپلې سترګې بل ته پورته کړې، نو بیا به ګناهګار یم اشنا، بیا رانه ګیله کوه. او کوم ځای کې چې ما ورته اظهار د مینې کړی و ستړی چې د ژونده شي، نو هلته کې دمه کوه. او زه به تر جان هر وخت ستا په خوا کې نه یم، او کله کله خیر دی په یادونو ګزاره کوه. او دغه څو شعرونه نور چې بیا به مې مین کې ډېر نږدې مخې له مه راځه، بیا به مې مین کې ډېر نږدې مخې له مه راځه. او نور زما د زړه د دروازې مخې له مه راځه. او وخت را باندې هسې نه د مینې تور را پورې کړي، او دواړه به رسوا شو یار د شپې مخې له مه راځه. مننه چې وخت را باندې هسې نه د مینې تور را پورې کړي، دواړه به رسوا شو یار د شپې مخې له مه راځه. او یاره چې په وخت د زنکدن کې راته نه کښېنې، نو بیا زما د کټ د جنازې مخې له مه راځه. او پرېږده چې نن سم په لپو لپو باندې وسکم، او یه د جانان غمه د کاسې مخې له مه راځه. مننه چې پرېږده چې نن سم په لپو لپو باندې وسکم، او یه د جانان غمه د کاسې مخې له مه راځه. او دا ستایل د ډېرو او تر جانه که دې خوښه وي، نور مې په غزل کې د مقطع مخې له مه راځه. دغه څو شعرونه نور چې د مینې په دریاب کې ډوبېدو له به څوک نه وي، د مینې په دریاب کې ډوبېدو له به څوک نه وي. ښایست په بلا ډېر وي، خو کتو له به څوک نه وي. او زما په غم به ټول خلک خپه خپه ښکارېږي، خو ما پسې په چغو جوړېدو له به څوک نه وي. او موږ هسې په مانځه کې د سپرلو سوالونه وکړل، ګلونه په اوربل کې ایښودو له به څوک نه وي. او منم چې مستانه مولا به بیا مسلې چیړي، خو منصور غوندې په دار باندې خطو له به څوک نه وي. او تره د رباب په زیرو بم کې به ښکارېږم، غزل به مې ویل شي اورېدو له به څوک نه وي. او دغه څو شعرونه نور چې داسې به ښه وفادار نه مومي، داسې به ښه وفادار نه مومي، او بل به زما په شانتې یار نه مومي. او د جړولو به د ډېر خلک وي، خو د خپل غم به څو غمخوار نه مومي. او یاره چې ما دې څنګه خیال ساتلو، نو داسې به بل څوک تابعدار نه مومي. او زړونه به ډېر تا ازار کړي وي، خو د دې ازاره به بازار نه مومي. مننه زړونه به ډېر تا ازار کړي وي، خو د دې ازاره به بازار نه مومي. او د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه، د وخت پیرغونه بیا به لار نه مومي. او ټیک ته چې زه به هم اوتر اوتر یم، خو ته به هم ګورې قرار نه مومي.
او دغه څو شعرونه اخري چې په ښار کې مو ژوند تېر که په سپرلو پسې ړانده شو په ښار کې مو ژوند تېر که په سپرلو پسې ړانده شو د سرو ګلونو مخ ته په کتو پسې ړانده شو یو شور دی یو غوغا د هر خوا دوړي دي لوګي دي د زرکو د تنظرو په نغمو پسې ړانده شو مننه چې یو شور دی یو غوغا د هر خوا دوړي دي لوګي دي د زرکو د تنظرو په نغمو پسې ړانده شو نیستی راله پنډونه د غمونو په سر کړي اختر دینه مو نشته خوشحالو پسې ړانده شو او تراخه د نفرتونو مو د ستړي ژوند خوراک دی نهر د محبت یو په خوږو پسې ړانده شو او خپل عکس چې پکې سم د آینې په شانتي وي نو بهیږي چې د سواد د سیند اوبو پسې ړانده شو مننه چې خپل عکس چې پکې سم د آینې په شانتي وي نو بهیږي چې د سواد د سیند اوبو پسې ړانده شو او تر ستا غزل په پښتنه ژبه کې راغی دیره په بل هیواد یو په پښتو پسې ړانده شو یو جهان مننه